بسم الله الرحمن الرحيم نرازون موږ تاسو نه تیز باندې کار کو خو تاسو دوم راستانه نه لیکته څنګه چې کار ته کوم زه صرف په فرمولو کار ته کوم سخت کار مې تاسو ته تاسو به خپل کار په وکه نور کوم ځای کې چې باندې تل به معنا پوښتنه کوي خلک مې صرف یوازې نمونه لیکلي دي دغه کې نوم پلار نوم هغه ګڼه شمارم لري نیکه نوم اساس نمبر اینډ ورسره ورسره د مضامینو نمونه آخر کې بیا جمله او چشي چشي کنه چار نیمه او سالانه او بغیر بغیر نتیجه او جمله خادی کې مرتو مزامینه مند لیکلی شپږ مې لیکلی یو دوه درې څلور پنځه شپږ نمرې مې مونږ تر سوال دي اپټین مارکس مطلب هغه نمرې چې شاګرد وړي دي حاصل کړي دي مساوي یو ام یو ام قوس شروع او دې طرف ته څومره نمرې دا سره انتخاب قوس بند انټر کته به د نور په سیم هندل کې ډبل کلیک کړه دغه ټول نمبر معلوم کړی دا ټوټل د موږ تاسو په نتایج کې نه د جمال طریقه لای مطلب په څو نمبر کې دا وړي دي شپږ ته کې وړي ځکه شپږ مزه باندې کنه هلته کې د رسم سره نتایج شپږ سره نمبر وي شپږ سره کې بیا تمر وړي دي دا د موږ تاسو نتایج کې نه لیکل کیږي ما اصل لیکلې دي که تاسو نه لیکلې نه به لیکې خو نتایج به تاسو خو صحیح جوړوي یده نو سره دې اوریج تا اوسط معلومه مثلا ای وی ای ار ای جی دا د موږ تاسو نه دځو کې لکه چنستا اوسط معلومه لپاره د دې ټولو ته انتخاب کې خو ګوره چې اپټین مارکس کې انتخاب نه کې صرف د مزامین نمبر یو قوس په بند کې انټر به کې نو دا غد دې هغه ته خو دا اوسط فیصدی هم تقریبا دا رقم ده هغه صرف فیصد العمل کلی کغه وای چې فیصد علامه زوري کړ چې ما مخکنه انتخاب کړی ده تاسو بلس کار وکړي چې دغه حجره به انتخاب کړي دغه ځای پرسنټیج انتخاب کړي وینای کړه ما پرسنټیج کې انتخاب کړای کچیر ته پرسنټیج انتخاب کې فیصدی معلومه وای بیا فرمولې کې تغیر راځي او رقم جوړی کی کوم جنرال کې جوړه مثال دلته دې کلیک کړي جوړه اته ګوره جنرال اوس کاری بیا بل رقم جوړی کی دې اول یو کس ته معلومه بغه اول په جنرال کې معلومه مسادي موږ تاسو کله خپل فیصدی معلومه د غره کې معلومه څومره نمرې چې دوی دا رواخله ضرب کې په سلو کې تقسیم په ټوټل څو نمرې کې چې دا نمرې وړې دي په هغه باندې نو شپږ سو کې دلته وړې دي کړه شپږ سو باندې ګانې چې کله جوړوي په شپږ سو باندې بیا تقسیموي زه ته چې شپږ سو باندې تقسیم کوي یا ته کلیک کوي یا شپږ سو ورته وری کوي خبر ده انټر اوسط او دا یو رقم دی خو اوسط راوند اف کرے ده صحیح ده دا کوم چې ته زده اشاریه ختم کوم کنه راوند اف چې راوند اف سی بیا غره رقم ښکاری خو دا مو په جنرال کې ته جوړ کړه نمبر ته واره والا خو زه ته فیصدی می انتخاب کړی بیا سره رقم جوړی بیا فرموله تغیر کوي مساوي دا 10 مارکس تقسیم پر ټوټل مارکس یو خپل ډول کېږي چې انتخاب کوي انټر دا موږ هم هغه رقم ده اشاره مې صرف د ذکر د چي لګ خو به دې کې فیصد علامه سره راغله ته چې باید دلته خو د ډایرکټ رواخص د تقسیم دي کدا څنګه جوړ شتر په ریاضي کې د فیصد علامه خپل یو ویلو د قیمت ده یو پر سل د قیمت لکه چې لست لست یو د موږ تاسو ټول په کل شي چل دا چې کله یو ولې کې صفر ولې کې دغه مطلب د لس دلته دا چې په کل شوی دا چې کله تو فیصد فیصد علامه ولې کې ریاضي کې د دې مطلب د دې قیمت کدا فیصد علامه تر لري کې نو په سلو عدد تقسیم کا د دې فیصد علامه تر ختمه کا د دې قیمت د ریاضي مالک لګوي لیدا پښتون د ریاضي استاد نن سره وکړي نو پختنه اوس دغه کې دا غواړي چې ما په دې ځای کې په سل باندې ضرب کړو دلته نو ولي ضرب نکړه دا به هم له دې وجې ضرب هم نکړه د ریاضي له اصول دي چې تشې پاس ته مثال په تشې باندې تقسیمه په هغه باندې به ضرب هم وکړي تر څو چې هغه سره قطع کی چې جواب کې فرق را نه شي نو یو پر سل چې د دې قیمت سلو کې دی په خپل ضرب ورکړي یک سل چې کله دې فیصد علامه راوخستله مخکې چې ما دغه شی دغه ځای کې کلیک کړم نو په سلو کې ضرب ورکړي دلته مې ځکه سلو کې ضرب ورنه کوي یا په سلو سره لیکلی ده په سلو کې مخ په ضرب ورکړي
له دیو جنان نو دریازی په لپاره بریازی کوم استاد ته بیا ورڅخه باندې سر نر نو د سره خو کوم خو کته څوک چا چې دریازی زده نو دا باندې ان شاء الله پیږي رزلټ راځو نتیجه ته نتیجه اوس موږ ته څه معلومو فرض کې چې هر یو کس په دې کسان نه چې مال ته لیکلی دي که چیرته نمرې په یو مضمون کې نه څلوېښتونه کمې وي نو هغه ته موږ ناکام وایو په چار نیمه کې چې له شپاړس نه نمرې کمې شي په څلوېښتو کې له شپاړس نه نمرې کمې شي شپاړس باندې کامیاب ده پنځلس باندې ناکام ده او په سلانه کې بیا په څلوېښتو باندې کامیاب ده په درویشتو ناکام ده فرمولال ته بیا لږ تغییر کړي تاسې چې کله جوړوئ خو زه له د سلو له نگاهنه جوړوم ځکه چې نمرې مې هم د سلو نه رسولې ګوره اته نوي نه نوي اته اتیا داش تب کې نو هر هغه کس چې هغه نمرې په یو مضمون کې هم له څلوېښتو نه کمې وي هغه ته موږ ناکام وایو دا فرمولا به اوس څنګه جوړو مساوي اف که چیرې اوس به دلته هغه لاجیکل ټیسټ سره کم ورکوو د دې لپاره چې په دې حجرو کې موږ له ټول نه کوچنی عدد معلوم کړو یو فنکشن هم برن ویلي مینیمم په نوم باندې ایم آی این نو په دې کې به ډایرکټ هغه استعمال کړي ایم آی این قوس شروع او دغه د اول کس نمرې چې کومې دي که نه بل دی زه ډیلیټ کړم ورته هم چې داسې لاړ شه هلته اوس کلیک مې وکړو انتخاب مې غلط ځکې وکړو انډو نه مې ګډوډ کړو بیا به جوړ کړو مساوي اف د نور ماوس کې ستونزه راغلې ده که چیرته ایم آی این کوچنی عدد معلوم که په کومو کې ورته هم چې په دغو کې جمله ورسره انتخاب مې خاص پلند نو دا فنکشن دی چې موږ له لاجیکل ټیسټ نه دور کړی چې کله موږ تاسو ته چې په دې کې کوچنی عدد معلوم که نو دا فنکشن به له ټولو نه کوچنی عدد معلوم کړي بیا زه شرط ته کېږدم که چیرته دا کوچنی عدد کم و له څلوېښتو دې کمه علامه ده که نه له څلوېښتو نه که کم و کامه بیا ورته ولیکه چې دا ناکام ده ډبل کورس په انګلیش کې کار کوي پښتو کې کار نه کوي پښتو کې د ناکامو طریقه نو بیا به ژبه ورته بدله کړي ناکام به ولیکي بیا به بېرته ژبه بدله کړي انګلیش ته چې ډبل کورس ولیکي خو که چیرته دا شرط صحیح سه مثال دغه کې داسې یو کوچنی عدد چې کله معلوم کړو په هغه کم و له څلوېښتو نه نو بیا ناکام ورته ولیکه کامه یې که چیرته ویلی یې فاس که چیرته دا شرط غلط سه بیا ورته هم چې کامیاب ورته ولیکه ډبل کورس کې به کامیاب ورته ولیکي او قوس به پسې بند کړي انټر به کړي دا کامیاب ده ګورو ناکامو کې معلومه ده ډبل کلیک کړه دا ناکام ده راځو ګورو چې ولې ناکام ده په دې مضمون کې څلور دېرش نمرې درې څلوېښتو کمې دي یو دغه ناکام ده تاسې وګورئ دغه یو کې درې دېرش دي بلکې پنځه دېرش دي اوس راځو درجې ته درجې ورکولو لپاره مسلسل درجې زده کړه شروع کولی چې دا یو ناکام ډېر تکړه ده خو راځو دغه به برابر کړو درجې لپاره به راشي دلته کلیک کړي هغه خو په دې سره هم چې خپله ښکته لاړ شي په دې مجموعې کې به کلیک کړي چې کومې نمرې دوړې دي دا به ساټ کې لارجسټ ټو سمالیسټ هر عدد به پورته لاړ شي کوچنی عددونه به ښکته لاړ شي خو دلته که بیا وګورو د ناکام چې دا تکړه ورکوي دا خو دا یو مضمون کې پښې ښویېدلې دي غورځېدلی دی چېرته مال د کیرې په پټوکي باندې ښویېدلی دی راز خوب یې نه وکړی میاشته ناست و خو دا کشي پسې د ورځې پرچه سمه نه ده حل کړې نو ښه بیدار ده نو دغه ته اوس که موږ مسلسل شمېره ورکوو بیا ستونزه جوړېږي د ناکام ته درجه لګوي نو باید د ناکامان ټول ښکته لاړ شي نو په الف او بی کې کاف مخته راځي که نون کاف له کامیاب نه نون له ناکام نه کاف مخته راځي دغه کې به اوس کلیک کړي بیا به راشي دلته اے ټو زیډ ته او اے ټو زیډ به ساټ کړي اوس ناکامان ټول ښکته لاړل ده به ورته ولیکي یو او ښکته به سیریز پسې جوړ کړي راځو ګریډ ته ګریډ که څه هم د ځینې شیان دي موږ تاسې نتایجو کې نسته مکتب ښه بیا پوهنتون کې شته ګریډ پوهنتون کې شته اعلی او عالي او که نه وغیره وغیره فیصدي هم شته پکې هلته لکه چې خو دلته نشته پکې په موږ تاسې مکتب په نتایجو کې فیصدي لکه چې نه وي دغه څه استاذه فیصدي معنا نه ده کلدلې فیصدي نه کې معلومیږي نو راځو مساوي ګریډ لپاره سره کوم فارمولا جوړ دی یا پانتون یا د وزارت اصول وي لکه موږ چې استاذ ته جوړ کړي چا چې نوي یا له نوي نه زیاتې نمرې واخیستې پنځه واړو پروګرامونو کې فیصدي مثال یا اوسط یې نوي نه پورته وي هغه ته اے پلس ګریډ کې لیکو بیا د اتیاو د نوي تر منځ چې هغه ته اے ګریډ په اسناد کې لیکو
او دی اویا او دی اتیا او ترمنځ یو ته بی گریډ کړی کو نو راز دلته دا فارمولا څنګه تطبیق او عملی امریکوي څنګه موږ ته چې مثلا اف کې چیر دا څنګه دی فارمولا تقریبا ټوله دی فارمولا مور د زور توایما دی نو توای زور توایما نو دغه ځای نه شروع کیږي اف کې چیر دغه اوسط یا فیصدی زیاته وا ل شپګاریانه شپګاریانه د زیاته کامه بیا ورته ولیکه په ډبل کورس کې دا په ا پلس یا په ا 1 گریډ کې دا کم کبله فارمولا د تحکاری خدا به لک د سیوی سم کنه چې تاسو ته دلته سیو ښکاری بیا کاما بیا اف کچیر تا دغه اوسط زیات ول چلو را بیا نه کاما بیا ټول کې دا په ا گریډ کې بیا کاما بیا اف کچیر تا دغه اوسط زیات و مخ مسایو لیک ک زیات ول څونه به کم حالت به نمرو ته ځای روغم دغه مر نه ایخه خل د نمرې کته دي ځکه دغه شپګاویا وغه ته لیکم نمرې کمې دي کې زه تم چې چا چې له اویاو نه زیات وی اویاو نه دوا اویاو نه کاما یو ته بیا کې ولي کا بی گریډ او چې چا له کچیر ته دغه اوسط دغه اوسط کچیر ته اف نه منلی کنه ګوره فرمولې کې غلطي وکړي به په کار نه کی کچیر دغه اوسط زیات و لنه دی شنه ته لیک ته باندې کامیاب ده کنه زیات لنه دی شنه کامه بیا ورته ولي کچې دا په سی گریډ کې ده او کچیر ته هیڅ هم لیکل نه واړي نو ډبل کورس کټول غلط شول بیا سپیس بیا ډبل کورس او قاص ته بنګدا به صرف فاصله ورکی مطلب چې بنه بیا کړی دا پی پلس گریڈ کې ده چې موږ ته شپږ غوښتنې کې چې نمبر زیاتې او سات زیاتو دا بل هم پی پلس کې ده دو په ا کې دي یو په سی کې ده بی کې بیخې شته نه کې نمبر یې غو اصول تلا نه دی برابرې چې وب کې نو ما تاسو په فرمولو باندې کار وکړ دلتا بیا نو هغه نتایج چې کومه دي دغه مر آسان نه دي اول به نقل بدر کوم اول به جدول جوړ کړئ دغه نو ورسته بیا کار کې وکړئ چوکات باور جوړ کړئ بیا تاسو کلدری نه پرتیج کې ناکام نمبرونه دایره تاوی په سر کلم نو دلته خدای رحم تر تاو خو خیر دومره به کوم یو طریقه به زه توخه هم چې رنگ یو تم چې سر رنگ تاړو چې چل چل وخت نو نمبر کم یو کنډیشنل فارمیټینګ کلاس چل هغه ټول نمبر چې کم وی نو چل وخت نو یو ته ډول رنگ انتخاب کا دا کمی دلی تلویخ تو نو رنگی تیار رو گیجده مطلب دیو جنو تا ناکام شوی یه خلاف نتیجو کی کارو ووس رازو بیرتا اکسل تا اب دیکی انزرد کی کار کو پیوٹ ٹیبل پیوٹ ٹیبل چکمہ دا پیدارو کی زیاد استعمالی کی دیر معلومات بتا لکلی دیر خلاصه دا ترا باسی انالایز کی اندازه ده تلگی لکه یه مثال بیز در کم مونگ سیده فرض که داخلی شوی دی چو پا وارد که چو پا اکسل که چو پا فرض که پا پاورپوینت که چو پا انترنت که چو پا اکسس که چو پا هاردویر که چو پا مطلب نیتورکنگ که وغیره وغیره تا تا مدیر سیل بیایی چی تا دا سی کارو که تا کمپیوتر تناسی داخلی که ما تا صرف دی وارد کسان وقت یا یه آوازی دی اکسل کسان را تا وقت دی دوگو مجموع را معلومه که دی اکسل کسان نم چون رفیس را خسته جوړی دی ورډ کسان ما ته جلا وکه دی لندو جلا لا ته وکه دا ور پر فارمولې مست هغه به وخت ډیر دنه نسی ته پیو ټیبل ډیر په اسانه ای سره او زر زر یتا تو کلیک سره دا کار کی ګوري څنګه کیږي چې دل پر یو فایل را خلاصو ما چې هغه ته وایي پریکټیس پونم ما سیف کړای دا ورته دې ګوز ګډه وړي داخلي شوی دی دا مجموعه ته لری کوم ځکه چې مجموعه دې خپل معلومي دې په منځ کې چې ته کلیک کی اور اب شپ پیو ٹیبل باندې بکلیک اول تا نه پختنه کی چې کوم ځای نه جوړ انتخاب به خې صحیح کرایلا ک انتخاب به صحیح نه وای کړ به دې بٹن باندې بکلیک انتخاب بیا وکیا به دا ډیلیټ کړو غمنس کې بکلیک انتخاب وکیا کای چې نه ماسره په انټرنیټ کې په نتورک کې بل کمپیوټر کې معلومات دې باندې بکلیک کې بیا چوز کنیکشن نو او پروسه بیا وګده دا نتورک نه بیره خستل شي خو تم چې موږ سره په دې ځای کې دا ټیبل یا پیو ټیبل کوم ځای کې تجربه کم د ریشیټ کې زداید ته خاندل ته کلیک کوي ورته وخه خدای کړي ست کم یا زیات ورته وخه
خو نوی شیت باندې خو مصرف نه راځي کنه او تم چې نوی شیت کې ماته جوړ او کیک څنګه چې او کیک په پیو ټیبل کې اوس شنه کاری ته براش دې ځنه ته چې نو مخه نو نه ګورو کار دل پروګرام مخه فیسونه مخه خو ډېر ګډ کاری استعمال لپاره بدل تراشه د فیس مجموعه د تخي پروګرام چې کوم دوه تم چې وس کالم ته وستا چې تو ګور اکسس فیسونه او کسانې دلته دي مجموعه دا غره د اکسس خپل د اکسل خپل د تو خو ګور یو ته د اکسل دا د وینډوز دا د ورډ او دا د ټول ټوټل کولای شي تاسو دا بدل کړئ د پروګرام بیرته دلته راوړه نه مالته وي سن اوس پروګرامونه دلته دي مجموعه به یو سر دی کیا چنه دسم نه مخکې به داسې وو دغه نوم به پاس لیکلی پروګرام به ښکته لیکلی وو خو ته دا نیم اوس ښکته دی سه اکسس مجموعه کسانې فیسونه اکسل مجموعه کسانې فیسونه په همدې ډول ټول ته وښودل یا دسم کولای شئ چې دا نوم تاسې فلټر ته رسې فلټر خو موږ تاسې ویلی کړه دغه ځای نه هلته ډېر مجهز وو کولای شئ دورته چې ما ته صرف وښیه عالم یا عالم چې دا په ونډوز کې داخله کړي او فیس نمره راوړي نمره وغیرہ که نور کالن نو سره هغه مده ته خي ورته چې خدای سي کارو کې بیرته خپل حالت ته بوز اور کې آل ټولو اور دن دن نمبر ته دلته را په دې سره یو بل اپشن هم ستاسو ته شیدا انزل سلایسر د دې ډیزاین مختلف چلونه راځي سره تم چې هغه به یې کې به تاسو کار کولای شئ ورته انزل سلایسر دل دې زم راخستلای شي او که انزل تلاشي فلټر دلته غوډه به فلټر د کنه سلایسر دا د فلټر پر کم کار کوي تم چې نه مې راخله پروګرام راخله فیس راخله او کیک دا اوس ځان ځان ته دغه ځای کې ګورو دغه ځای کې زه پیست کوم دا د فلټر پر کم کار کوي خو دغه نه لګ مختلف او ته ماته غنی وخه کلیر کا فلٹر په نوم باندې کریم راته وکه د اکسل کسان وکه یواز د اکسل د تخې د ورډ وکه یواز د ورډ د تخې د نصف افیس وال وکه صرف هغه د تخې د شپاره سو افیس وال وکه هغه صرف د تخې خدا خو هغه فلٹر دا سلایسر دغه سره بل یو د ټایم لاین دغه ځای کې هغه په تاریخونو باندې اپلای کیږي څنګه کیږي دا زه لری کومه تم دا شیر د ډیلیټ کا تما زه بل بل مخ کې ما سیو نه کړ کې سیو نه نه ور دا بل دې نه کاپی کما کنټرول سی ورته مې دل درته پیسټ کړ کنټرول وی او سیو ام کا دا مې دل تر اول دل دې انتخاب وک د مې ډیټا دې باندې لکه چې ډیټا ریډیشن هم لګولای دا نام تر لری کوم بیا یې سیو کوم دیس نفر کا تاریخوں نے لکھا کنٹرول سیمی کالن یہ تاریخ شارٹ کٹ کنا کنٹرول سیمی کالن دا دا داخل نفر کا بد غور چھے دا کنٹرول سیمی کالن دا داخل بد غور چھے دا یا بل ہم بد غور چھے دا اے دین پاس ہوتا ہے جیسے کاوا کا پروز کے لگ بدلوں ور کا ادریا میں پاول تاریخ ادریا میں بدویا میں ادریا میں بدریم ادریا میں تصورم تاریخ بیا تم چې دینه کته د سکار وکا چې دلته ته کې بدل ک میاشت زم ما سیریز موږ ته سی ویلو کنه نو سیریز نه استفاده کوم ته دې کې ته ماته ورځ میاشت کې بدل ک او کې خو ما غا تاریخ ته خو میاشت بدل شو کار مو ما غل په دې کې تم چې کال را ته بدل ک دینه کته بیا زم ما سیریز ته تم دې کې کال بدل ک یار صرف اپشن باندې پوی دول پر اوس کته چې ته لاس بیا له دینه پیو ټیبل جوړ کې اوکې ته ملته نمبر واخله پروګرام واخله فیس واخله کدی ته نه داخلم پروا نه کی او چې کله راوخسته سیستم ته وکړ ته نن ته لخت کته یې سم چې ته د څه وکړې ووز د تاریخ ته انزل ټایم لاین نه دې زیره واخله یا یې له دې زیره واخله ډیټ اوکې دلته ستاسو وکړه میاشت باندې د ته وخم ک کوارټرز ک میاشتې ورځې تاریخ کوارټرز مطلب فصلونه اول نه تدریمه میاشتې پوری یو څلورمه برخه کوارټر څلورمه برخه ته وای
نو کدی درې مینه د څلور مینه تر شپږمې و مینه تر نمې لسمې تر دولسمې ورته تر ازول د میاشت باندې ته ماته وخه دسمبر 2004 سي درې کې داخله نه ده شوی جنوري کې نه ده شوی دلته راځو منس دي کنه د سر ته زمو د اول سر کې داخلي کړی جنوري کې نشته فبروري کې تاسو وګورئ څلور داخلي دي یو په اکسس کې اکسل او انډوس په مارچ کې نمره شوی دی اپریل کې یو شوی دی نور مست کې بای بای کدا چې ته بدل کې ورځو ته ورځ به بیا خړی ریږي دا موږ او تاسو راځو شو د داخلو تاریخ هم تر دغه ځای لیکلای اول تاریخ کدا نه ده جولای ته ځکه ورسېدم کا فبروري فبروري ته اشتم باندې موږ ته داخلي کړی دی چلور د مارچ په اول باندې څو کړی دي یوه داخل د مارچ په دویم باندې هلته میاشت لیکي او دا تر کلیر کړه بیا ورته مې داسې کار وکړه ته لاړ شه ماته په کوارټرو باندې وښایه که نه چې اول کوارټر کې دویم کوارټر کې دغه کې څومره شوي دي بلکې دي بلکې دومره شوي دي بلکې دومره شوي دي بلکې نه دي شوي که په کلونو باندې لیدل غواړي چې په کوم کال کې څومره داخلې شوي دي د تم چې 2019 کې واخه دمر 2006 کې یو شته یو شته کوم شته دو وش کوم شته درې وش کوم شته نور کې نشته اما کله بدل کړ کته چې فکر یو وای نو دا چې دا فلټر دې لپاره استعمالي ی دې نه بغیر چې کومه د بدغه کې ریکمینډډ پیور ټیبل ده دې ته کوم ګلا شو دلته کلیک کو ریکمینډډ مطلب اکسل دې لپاره خپل ته خو چې کوم یو ته استعمال کړي چې دا غا استعمال کا او په کلیک یا غیر نه پاس یا بل یو دې دار کم یو ټول نه سیده چې تاسو مجموعه دی هاري پروګرام خو اما که موږ تاسو دې باندې کار وکړو دا بیا حالت وي چې دلته وس خو نن دوه تر لري کړای کولای شي دې ویر ته بدل کی دا سری دل غواړي کنه تر کم چې تل دل غواړي غره کم یې دل شي تم چې موږ غسی سید او دغه نه مخته چې کوم اپشن دی تقریبا موږ تاسو ټول ویلې دي دنه ټیبل راته جوړ کا اوکی کا دا اپشن موږ تاسو دې سره ټول ویلې وي انډو او سره سره الستریشنز کې د سیکشن کې هیڅ نه وخت نشته هماغه رقم ده کوم چې موږ تاسو په ورلد کې ویلو اډنس پروګرامونه د انټرنیټ د کنک کنک د استفاده نشي کولای چې مثال دا مثال کوګری پیپل گراف گراف کې خپل خپل ډیزاینونه یا تاسو سره کومه کې تاسو مثال اندر کړی په ورلد کې چې مثال هغه کې هم اډنس وکنه په دې کې نشته ادي خپل خپل ډیزاینونه په دا پروګرامونه تاسو ډاونلوډول شي انسټالول شي چارټ په هماغه ډول ده خودل د صرف په قبر کې دل تل کړی دي مخکې به موږ تاسو په ورډ کې په دې ډول راخلاصو کالم چارټ وکیا صحیح لاین چارټ وکیا پای وکیا دا بټن یو دل تر وړي دي دا کالم چارټ د لاین چارټ دا پای چارټ تر څو ګوري بار چارټ دل ته بیچ ترتیب سی کدل ته نه دغه ځای کې به تاسو دل راش نه کړو نو دا ټول دل تشتب کې خود دغه ځای کې د سی یو فرق دا غدب کې چې په ورډ او پاور پوینټ کې کله موږ تاسو چارټ جوړو اکسل راخلاصي کې یو کلیک کول ورته کوو په اکسل کې خو تیار اکسل راخلاص د تبه صرف انتخاب وته کې د مثال په توګه زه تم چې د باندې ورته جوړ تر رقم جوړې نه د براش دې نه به ورته انتخاب کې ډایره کې تجور د وینډوز د ورډ او د اکسل وغیرہ وغیرہ ټول نیم جوړول شو ډېر کولای ته بل پیوټ چارت هم ستاب کې دا نوې د ویب دی کې ریکمینډډ چارت مطلب چې ورډ په خپل ورته خو خید دی لپاره چې دا غم صحیح ده دام صحیح ده اوکی کا دلته به تاسو د ایکسس ټول څومره فسرا جمع سوي د ایکسل ټول څومره جمع سوي د وینډوز دی ورډ دا به د گراف په شکل درته خي او کبیاز دلته راشم یو بل هم دبکی د دې طرف ته نور هم ډېر مثال دا تر جوړ کا یا په دې کې چې دا غهم شته دا انځر ته کوم چې ته لاش نن ورو ته تعلم شته کې خو په دې کې نو وخت چې دا غد توایما هغه د پیوټ چارټ پیوټ ټیبل باندې هم ګټه کار وکړه هغه ځای کې خو پیوټ چارټ چې کوم دا هغه د جدول په شکل معلومات خلاصه ته ودل د دې گراف په شکل د خېدی باندې بکلیک کې سلیکټ ټیبل انتخاب دغه ځای پورې شوی زه تم چې نه ټول وکړه انتخاب صحیح نه ده دی باندې به کلیک کړي او تم چې دغه ځای وکړه دا آی ډی مکه راخله او دا دلته راوړه
نور طریقہ من باغ رکھن دو پنیو شرکی رتا جوڑ کا وکی کا فیلم پر دے گراف کی پر دے چارٹ کی چھنہ کاری دے دے توائی چھتا دے سی کار وکا دے دینے اچھ دا رواخل تین چھ نمم رواخل پروگرام رواخل فیسم رواخل وز دا گراف چھتا پر دے دے کی خنہ کاری سٹالی استا پر ریڑ لاری چھ کمی اتور تا انتخابی ڈیزان تا بلار چھ خود دے دیم بدلی گی سنگی اور تم چھ دا پروگرام دلتا گی سے پروگرام ہر پروگرام بخپل خپل رنگ ولاری کمی اور گی اس مثال ورڈ کے چاہ داخلے کر دم دی ورڈ دا دغم دا دغم دا دغم دا چلور نفر دی ہم دار کم ایکسیس تو گورا یاو دوا درے ہم دار کم ایکسیل تو گورا یاو دوا درے چلور آو دی منڈوز خر روان دی رنگ دی یاو دوا درے آو دا دی چلور یا تاس دیسیم کولا شی دا نم برتا دا تریگرام پروگرام دا نم دلتا ویسی خونه مون ادیر دی رنگونا بریر زیاد شی خط ریکا سنگ بیش دا نم خط پروگرام پورتا دلتا گوری اکسیس کسانی فی سنه اکسیل کسانی فی سنه ونڈوز کسانی فی سنه ورڈ کسانی آو فی سنه آو لدینا پس یو بل اپشن چی وایو آغا دا اغتا وایی که 3D maps انترنت نا بغیر کار نکی نقشی دی open 3D maps tours or create new ones be sure you your workbook has geographic data like addresses or countries نو اگر کتا پا کلک هم که انترنت دا نواری آخیر که انترنت دا کنن کنن دی اپشن کتا کار نشی کار 3D maps encountered error please check your internet connection خود دا spark lines چی کم دی دا پیویر حجره کی جوری گی دی گراف پی شکل دا خو پیوی و سل که دا جوری گی دلتا بوتا کلک که رابش لائن تا دلتا تیار دا لوکیشن انتخاب دا یہ دو زیکی دی کلک که ڈیٹا دی انتخاب کا کلا کلا کار نکی اوکی کا کاری ہوگی دلتا لگمخ کی کار نکا ہوگی دلتا فائل کی نو ڈیزائن ہوتا انتخاب کا آغا لائن چارٹ پر رکم دی جوڑ کبل چی دا بدے کی کالمز دی کالم گراف چارٹ رہتا جوڑ کا بدے وہ حجرہ کی جوڑ کا پدے ڈال چاہ فیس کم دی چاہ زیاد پدے کی کم منفی تا مثال مگوارو منفی پینز سوا نتاسیل دلے شیال تو آئے دے کی پینز سوا نا کم نا پریگ دینا پدے وانی ناغب اغل گوالے دا تو تے پابندی میں پلے گوالے زب آغا تر لرک ڈیٹا تا دو آو ویڈیو تا وکی کا وستا سی ہوگو رہے کدے کی زد آغا یاو منفی تا فرس کوارو منفی پینز سوا اکیا یاو حکت جی مطلب دی صفر نم دیکھ کتا تلا لائن او یو بند اپ دیکھی چی غطوائی انزار تا زمان ویند لاس گٹل بائلل پا دو با دی کالم کلا ایک فرق دا گٹل و بائلل کسی که پیو مند دیو گاٹم نیشتی گٹلی که پا سل دیو گاٹم گٹلی دی دا او که بائلل دی که پیو مند دی بائلل ای او که پا لس و که پا سل دی بائلل ای نو دیل پر از بیا انتخاب کوم دا منفی دیش دا که بائلل ای اوکی که دی که دی کالمز جگوال یو رکم ده گتل بایلل دی که صرف دو خبری دی او دا کالمز که بیادش در چی مثال چا زیادی نمری دی چا کمی دی چا زیادی مندی کری چا کمی کری غمر جگو تیت جوری یو تا سٹالن دی غزن تاسی اتا انتخاب اولی شی او فلتر که مگو تاسی کارو که لینک ٹکس باکس او سیمبلز که بکی جوند بیا سبا کارو یه برای رسی